زما سلام په هغه وایا هاي چې په یارې باندې خپل تل قربان وینا درما دي ګر ته بل راغلا هاي خلد ابرو ای علمون کو زمینا دذر می ډیر در نه خفا شو بابل چې دې د خپل جانا نکرما د مخ کولا دې لیونې کرم هاي خپل خندا دې ګل ورت د ځان نکرما باز می د زړه د پاسه ګرځي هاي د زړه تون تر می هوا کنه پریدي برا دے تبے وفاشوے اللہ شاہد دے تبے وفاشوے دغر در کد لیلو اخلی قدم ہوئی آپنا دخرو اخلی قدم ہوئی رانا هر وقت می پزړې اخ دې غوا دې خلا ایر می نه اخ دې غوا دې تا غم نه دې نور نه دې رنگ می ځړوي آ باندې می مړ دې رنگ می ځړوي